ادا پختو شعر دے ویمانه دلی وان توپ د دینه بل سکی دای شي دا غر کده فولادو شي دا سر ما تول غواړي ژوندون پکې ډیر ګران کړو دې بے سر رقیبانو یا ځان شته کول غواړي یا تر کډه کول غواړي ملګرو پختنو ملګرو پختنو لګ پختو به کول غواړي دا سترګې د حالاتو دي کږې سمول غواړي اخیار پکې لمبیږي مونږ ته ګوټ کولی نه شو دا سین کا باسین شي په دې اور لګول.